غلی وردا کبان دغه میان چې کوم دی د پلر ډیم بالکل دا وخم السلام علیکم اور دی وخت روان شو د پلای په ټکر باندې او د پلر ډیم ته بالکل ستو ستو باندې او موټر سایکل باندې روان شو ته هم دی بالکل پېټرول پمپ ته واچل او مخکې دی یاسر کاش ته دی او نه ځان ته بول سره ادم خان دغه موږ مرسته کوي او دوبا د پلای باندې موجود دي او روان دي وو د پلې ډیم طرف ته او د پلې ډیم طرف ته وو دا غلاري کوتي چې کوم دي د پلې ډیم طرف ته فلو کې دا وو دا تا نن پر خپل او ویډیو کې سره کو راغه دا پلې ډیم به هم تاسو ته د پلې د غرونه کوم دي د غلول دا هم کی مونږه هډ بازار ته ریه غیته راو سیده روان یو بالکل سیده با زو دا پلې ډیم تر ته راغلا بالکل سیده تللا ډیر نږدې نه دا بل خاص خبره دارا کوم دا لار دا نړۍ ته خپل لار دا او روډ بالکل خپل روډ کیرو سیده دغه پلې طرف باندې روان دغه جندی لاک دا بالکل خو دې خو دې جندې دې دې بیوټیفل اور زه تم چې دې خپل 15 سره جوړ شوی دې خپل جندې دې تاسو قتل شي خو زبردست تا دار باندې روخ دغه چړې باندې یاسر خلک لښنې دې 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 ګر خطر نه کړو گزاره کو خیال کو مو دې ان شاء الله خیال وکړو وا لا دې خپل ایریا دا خپل علاقہ دا زبردست علاقہ دا او ځان خو خلک هم دې نزو پلې ډیم طرف ته زمين سوسي کروسی دو کلا تروسی دو پلیچ کم دغه ایریا د خپل ایریا د بالکل دغه غرونه دغه تاسو روان دي ډیر زبردست او ډیر خپل څنګه دغه غرونه چې د شینکی ولا غرونه نه دغه نور غرونه دي بالکل تاسو کتلی شي ډیر خپل زبردست پر بزا علاقہ د خپل علاقہ د مزدار علاقہ دا او دغه روډونه تر تنګینه وال ته دغه پورې روډ باندې هیڅ مسله نه و هیڅ خرابیا نه و خپل روډ او خپل سموث روډ خپل لالو دی په روسی دو مخکې به خونځو کولک شان دې ټیکاله وو د خلو ټیکال نمبر تا رواني ګو مخ کی طرف تا او دغه نو کیسې په دایي کې کمینه او تاسو شې کو مې مو جان سره سره هم موجود دی ادم خان چې بیا سره هم دی هغه سره کاش پرځه هم دی نو د کلی علاقې ځوانان او چکم دی هغه سره هم موجود دی کیسې نوم دی دی خو پله کلا لیونو کلی وته دی لیونو کلی لیونو کلی وته ولې وای بس دا خلک ماشا الله ډیر ښه خلک دی صحیح دی نمې نور خلک دی نمې نه دهل کلی لیونو لیونیان دی دیم چې په دې کې میان دغه کیږي میان مشهور دی صحیح داری و زمیدارا کې چې پیار شو سرشم شو ټماټر شو صحیح دی سی وغیرہ نور څه دی مجان سے لاکھا مو کتل دے پورو رسو دی سو خواندم تے واغش سو سو آئے دی والے یارا یقینا تے پڑومبنی جلدی علاقے پر آدم صحیح دی او علاقہ دی زیات خولی دا اوس تا سپرلی موسم را روان دی سپرلی موسم کے بدا شینوالے مل زیات شی پس سڑکوں پ وسائل خزما پ خیال چے پورا دا او زما نو خیال دکا چرا غر نظر روان دم زما دا خیال و شیرا دلتا بلار خراب وی مسئلے بو وی و اس مسئلہ پکی نشتا دیر خول اللہ دیر خول علاقہ دا و خلق میننا کالا راغلی نه موږ دا وته اخرو روټه ماشالله ډېر غټ غټ دي کلو علاقې چې دا پکې و خاصیت دي چې دې روټه ډېر دې ته کولی وی وړې دې غټي نو مزه ډېر دې کې ولکه زه چې خپل ځان خبرو کوم نه زه نیمه خورم او کې دي یاس یو پورو خوري زه لکه خوراک کم کم بالکل جی دغه پلې ډیم ټکم ورته ویلی شي دغه بالکل روسی دو بالکل مخامخ ته بالکل نږدې او لکھانه ور قریب یو روان دغه پلې ډیم
بالکل تاسو کتل دغه ډیم ته روسي د کم چې د پله ډیم ته ویل کیږي دغه ته بالکل روسي دغه اوس ته باقی ته دغه ښکاری دغه ډیم دی دغه ایریا ده په دې ځای پورې خو بالکل ډېر زیات ښکلی روډ زبردست روډ سم بالکل سم مسلې دغه پینو ډیم په دا ووایم چې کافی ټایم بعد راغلی منو لږ شان چې کوم د هغې لوکیشن چې کوم دی د هغې کم مخکې چې څنګه کم رنګ یو هغه رنګ نه دی هغه به تاسو ښکاری هم هغه رنګ دا نه دی نو د دې حوالې چې نور څه خبرې دي نور څه معلومات دي به هم تاسو له ټو کړنه وي په دې خپل ویډیو کو تاسو هم وګورئ د دې باره کې د دې کې کسان وو نو هغې سره به هم خبرې کړو په دې ځای باندې خبرې کړو د دې حوالې سره د دې ډیم باره کې تاسو معلومات درکوم خو بالکل تاسو راتلی شئ د خپل زندګۍ لږ وخت دی لږ شان د سکون ماحول لپاره تاسو ورکولی شئ دلته کې راتلی شئ دغه چکر دغه ریفرشمنټ چې کوم تاسو دی دلته کې بالکل راغلی ور دغه کبان دغه میان چې کوم دی د پلی ډیم بالکل دا به هم نه هیر ویل کې به هم خار ازینو دې میانو به انتظار کوي تاسو بیا بالکل خپل طلب باندې پکنده باندې دغه بیا ملاویږي نو هغه په 300 400 دې باندې خلاصو او چې کله دا ما دې بیا نه منګته دې نو څنګه په دنیا کې دې دا موږ هغه دې نه څه پاستا دوه نه څه پاستا دې ښکار خو دې ته موږ به خدای خو راځو چې دغه خو دې فلم یې سپاس دا د سین پسند دي چې زمين لوخت پسند دا قرض نه شو دي دوی راځي دوی به خدای د نسی د دې خپل تاریخ را او په دې کې دوی هفته داس په دې ته ویل نو هفته داس په ځو کې دوه درې ورځې مې ما زه کې ام حاضر په دوه منه درې منه او څنګه دې دې د اخر ورځې نو پنځوس منه سپېته منه سل منه داسې روزي دروازه حکومت نه موږ د څنګه سره شته د فیسو ډپارټمنټ نه نو دا چې کوم خاله کوم دی یا راغ د استعمالي نو دا کوم دوه نه 200 روپۍ دی او راغ باندې 500 روپۍ دی او دا جګ او دا پټې زیات نشته زم چې کوم خاله نه مسالې یا خټینه د استعمالي دا خو شته خو موږ څه پوره فنی کاروي خو فرار څه خو کنه نو دا خاله سزا د سپک مسته یو سزا دغه ډیم بالکل تاسو ګورئ ډیر ځکه زبردست ډیم دی دلته کې خلک راځي دغه تاسو څنګه موبایل هلته دغه خپل پروګرام لپاره هم راځي لکھانتي ټور لپاره هم راځي ویزټ کوي خو دا کوي دا خپل ریفرشمنټ دلته کې هلته کې چکر باندې خلک راځي بل بګي خلک هم موږ کتل په کونډه باندې دغه کبان نشي زموږ په خیال کې دی راځه کونډه باندې یاتم ورکي نو خپل ځای زبردست دی کوشش کوي راشه چکر وغیر د دې دینه فن واخلې مزه واخلې خپل ټایم کې دی لکه شانتي اوټینګ لپاره هوم ورک لکه شانتي بهر روزه اور دغه چکر چدي دې درته هوم وځي نو کدا ډېر ته خپل علاقه ده خدغه د چ لګ پسمانه پاتې شوی ده لګه رستو پاتې شوی ده خلکو نظر ته نشته نو پکار ده دې ترته هوم نظر وشي د دې ټوریزم د کم ډپارټمنټ دی او ته هوم ویل غواړو دې سیټ باندې لکه شانتي خرچي وشي او دې خواته خلک را متوجو شي خلک ته دې بالکل دې طرفونه ته راشي او دې ځای نه خوند او مزه واخلي ان شاء الله کوشش وکړو چې بار بار تاسو زور چې کم خپل خپل دلته کې ای بي اس دي چې زمونږ نږدې دي چې دا زمونږ تنګي سره بالکل نږدې علاقه ده چې زه خپل علاقه ده کوشش وکړو دا څه ټول علاقه ان شاء الله تاسو شریکو هغه جاته کې دلوي الله پامه